چې قطر هیواد دلته د بورډر اصطلاح استعمال کړې ده دا زموږ په توافق نه ده او نه موږ پر دې باندې موافقه کړې ده او نه په دې اړه زموږ د دوی تر مابین په توافقنامه کې کوم څه وجود لري. ډیورنډ لاین او یا ډیورنډ کرښه چې ده دا د افغانانو دریځ دی او هیڅکله به هم دې ته بارډر نه ویل کیږي او نه په دې اړه موږ د دې سره کوم توافق کړی دی او نه دا د کوم حکومت کار دی دا د ملتونو مسله ده چې دا به ملت بیا په دې اړه فیصله کوي. تازه خبر مولوي محمد یعقوب مجاهد په خپله ژبه د قطر د هوکړلیک وضاحت ورکړی. مجاهد وای د افغانستان او پاکستان ترمنځ په هوکړلیک کې پر ډیورنډ فرضي کرښه بحث نه دی سوی. نوموړي ویلي چې د پاکستان د اوربند خواست مو قبول کړ خو که چیرې اوربند مات کړي نو د بالمثل عمل سره به مخ سي. دا چې مولوي محمد یعقوب مجاهد نور څه ویلي څه ډول وضاحت یې ورکړی او دغه خبرې چیرې او ولې کړي او پاکستان ته کوم اخطار ورکړی بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. د افغانستان اسلامي امارت د ملي دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د خبریالانو د هغې پوښتنې په جواب کې چې څه تضمین موجود دی چې پاکستان به بیا برید نه کوي او یا به هوکړلیک نه نقض کوي وویل هغوی د دوو نورو هیوادونو په مخ کې ژمنه کړې ده. د ملي دفاع وزیر زیاته کړه چې که د هغوی له لوري هر ډول برید کیږي دوی ورته اقدامات کوي. ښاغلي مجاهد څرګنده کړه چې هوکړه سوې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري به نورمال حالت ته راوګرځي. مجاهد وویل افغانستان خپلو ګټو ته په کتو د پاکستان په ګډون له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې پالي ځکه یو خپلواک هیواد دی. هغه د کډوالو د موضوع په اړه وویل د افغان کډوالو په اړه مو خبرې وکړې چې باید انساني چلند ورسره وسي. د افغانستان اسلامي امارت دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد له دوحې څخه په آنلاین بڼه خبري غونډه کې همدا راز ویلي هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان حریم نقض کړي یا امنیت خراب کړي. هغه وویل په هوکړلیک کې پر ډیورنډ فرضي کرښه بحث نه دی سوی او دا د ولسونو اړوند قضیه ده. مولوي محمد یعقوب مجاهد د ترکیې راتلونکي غونډې ته په اشارې سره وویل په ترکیه کې به د اوسنۍ هوکړې پر میکانیزمونو بحث کیږي. د ډیورنډ فرضي کرښې موضوع وروسته له هغه راپورته سول چې ځینو مغرضو اشخاصو اوازه ګډه کړل چې افغان دفاع وزیر ډیورنډ فرضي کرښه لاسلیک کړې. د افغانستان د اسلامي امارت او د پاکستاني رژیم پلاوی وروسته له هغه قطر ته تللی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سختې شخړې له امله د پاکستان دفاع وزیر ماتې ومنل او قطر ته د افغان لوري د اوربند زارۍ پیل کړې. قدرمنو لیدونکو د ویډیو له کتلو مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله پامان.